د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه استاد زهین یو ځل بیا ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر شوی یم. غواړم چې د اووم ټولګي د بیولوژي مضمون یوه بله برخه چې د سایتوپلازم او په سایتوپلازم کې د میشتو ارګانیزمونو ده هغه در وړاندې کړم. نو لومړی راځم د سایتوپلازم تعریف او بیا په سایتوپلازم کې د میشتو ارګانیزمونو په جوړښت، موقعیت او نورو خصوصیاتو باندې بحث کوم. درنو زده کوونکو، لکه څرنګه چې موږ په تېر درس کې حجرات په دریو لویو برخو باندې ویشلي وو چې یوه یې هسته وه، بلې سایتوپلازم و او بلې حجروي غشا وه چې په ځینو حجراتو کې د حجروي غشا تر څنګ حجروي دیوال و. نورو برخو باندې مې بحث کړی و، ولې نن سایتوپلازم او د سایتوپلازم کې د میشتو ارګانیزمونو درس باندې پیل کوو. سایتوپلازم په 1935 میلادي کال کې یو عالم چې د فلیکس دوجاردین په نامه سره یادېږي د حجرې هغه برخه چې هغه نیمه شفافه سریښناکه او ماده ده او همدا ډول ارتجاعي او انقباضي حیثیت لري، دې ته یې سایتوپلازم ویلی. که مونږ یوه حجره ترسیم کړو، دا یوه حجره د حجرې د هستوي غشا نه تر حجروي غشا پورې ساحې ته سایتوپلازم ویل کېږي. یو عالم چې د فلیکس دوجاردین په نامه سره دی، دا تعریف یې داسې وکړ چې سایتوپلازم هغه نیمه شفافه سریښناکه ماده ده چې ارتجاعي او انقباضي حیثیت لري، او تر څنګ دا هم ویلي چې سایتوپلازم د اوبو په نسبت باندې زیاته ولې د غوړو په نسبت باندې کمه رڼا منعکسه وي. اوس به د تعریف تشریح ته داسې راشو چې د جسمونه د نور د تېرېدلو په اساس باندې په دریو برخو باندې ویشل شوي. یو هغه جسمونه دي چې په بشپړه توګه سره د هغو جسمونو څخه د نور تېرېدنه صورت نیسي. دا ډول جسمونو ته څه ویل کېږي؟ دا ډول جسمونو ته ویل کېږي چې شفاف جسمونه، او هغه جسمونه چې هغوی څخه د نور تېرېدنه هغه په نیمه ډول سره صورت نیسي، هغې ته نیمه شفاف ویل کېږي. ځینې داسې جسمونه هم وجود لري چې په هیڅ شکل د هغې څخه د نور تېرېدنه صورت نه نیسي، دې ډول جسمونو ته د کدر جسمونه ویل کېږي. نو سایتوپلازم نیمه شفافه ماده ده. نیمه شفافه دا معنی چې په نیمه ډول سره د سایتوپلازم څخه د نور تېرېدل امکان لري. او دا ډول سریښناکه ماده ده، هغه چې سریښوالی ولري، سریښناکه ماده ده. او تر څنګ دا هم ویلي چې سایتوپلازم ارتجاعي او انقباضي حیثیت لري. ارتجاعي دا معنی چې د پراخېدو او انقباضي دا معنی چې د منقبض کېدو یا د راټولېدو قابلیت هم لري. یعنی هم سایتوپلازم پراخوالی کولی شي، هم سره متراکم کېدلی شي، یا سره نږدې کېدلی شي، یا سره راټولېدلی شي. او تر څنګ په تعریف کې دا هم ذکر شو چې سایتوپلازم چې د اوبو په نسبت باندې زیاته رڼا منعکسه وي. کله چې رڼا په هغې باندې لګېږي، هغې ته انعکاس د اوبو په نسبت باندې په زیاته اندازه باندې ورکوي. خو د غوړو په نسبت باندې د رڼا منعکسېدل د سایتوپلازم په وسیله باندې هغه کم صورت نیسي. خو اوسنی تعریف لږ څه تغییر موندلی دی. په اوسني تعریف کې د سایتوپلازم تعریف داسې شوی دی چې سایتوپلازم نیمه شفافه سریښناکه کلویدي ماده ده چې د هستوي غشا څخه تر حجروي غشا پورې پراته ساحه ده. مونږ په نیمه شفافه او سریښناکه ماده باندې پوه شو. دلته په تعریف کې د کلویدي کلمه ذکر شوه چې سایتوپلازم
نیما شفافه سیخناکه او ترڅنګ کلویدي کلمه ذکر شوه. دا د کلویدي کلمه په څه معنا سره؟ کلویدي کلمه دا په دوه معناګانو سره راځي. یو دا چې د کلویدي معنا د ځوړند معنا لري. څه معنا لري؟ کلویدي د ځوړند معنا لري. کلویدي د ځوړند معنا لري. ځکه یې سایتوپلازم ته د کلویدي کلمه استعمال کړله چې په سایتوپلازم کې میشت ورګانیلونه هغه په سایتوپلازم کې په ځوړند حالت سره وجود لري. یعنی یو ورګانیل د بل ورګانیل سره د ارتباط وسیله هغه پروتیني تارونه دي، سایتوسکلیټون. یعنی د سایتوپلازم کې د ورګانیلونه چې دي هغه په ځوړند حالت سره قرار لري. همدا ډول یو بله کلمه هم وکاروله چې په کلویدي کې یو بله کلمه هم کارولی شو چې کلویدي دا معنا لري چې د سایتوپلازم کلویدي حیثیت لري. دا معنا که چیرته سایتوپلازم ته حجروي غشا ته زیر شو، د حجروي غشا غلبیل یا سوری ده. کله چې د سایتوپلازم د حیثیت ته زیر شو، که چیرته د سایتوپلازم نیمه مواد مونږ تشخیص کړو نیمه مواد د سایتوپلازم څخه د راتاوی شوي غشا چې په حقیقت کې پلازمایي غشا یا حجروي غشا ورته ویل کېږي، د دې څخه نیمه مواد تېرېدو وړ دي. ولې نیمه مواد چې په سایتوپلازم کې وجود لري لکه ورګانیلونه هغه د حجروي غشا څخه د تېرېدو وړ نه دي. نو په دې اساس باندې د سایتوپلازم دې حیثیت ته چې د غلبیل څخه یا د حجروي غشا څخه نیمه د تېرېدو وړ ده او نیمه د تېرېدو وړ نه دي هغه مواد چې په سایتوپلازم کې وجود لري، دې حیثیت ته د کلویدي حیثیت وویلې. او بل دا دی چې سایتوپلازم چې دی هغه د دوه ډوله اجسامو څخه جوړ شوی دی. سایتوپلازم د دوه ډوله اجسامو څخه جوړ شوی دی. یو ته ژوندي اجسام ویل کېږي، ژوندي اجسام. دویم ته غیر ژوندي اجسام ویل کېږي. ژوندي اجسام او غیر ژوندي اجسام. په سایتوپلازم کې ځینې ورګانیلونه، ګورئ درنو زده کوونکو، دا د ورګانیل کلمه زه ډېره استعمالوم په د خپلو خبرو کې. مونږ ورګانیل پیژنو، که نه یې پیژنو نو داسې یې پیژنو. یو ارګان دی. په بیولوژیکي ژبه کې ارګان د غړي معنا لري. سترګه، غوږ، پوزه، خوله، لاس، پښه، ځیګر، پښتورګي او داسې نور. دا غړي دي، ارګان ورته ویل کېږي. ارګان څه معنا لري؟ د غړي معنا لري. زده کوونکو یو ارګانیزم دی. په بیولوژیکي ژبه کې ارګانیزم ژوندي موجود ته ویل کېږي. زه، ته، میږه، غوا، پسه، پیشو او داسې نور، یعنی مختلف ژوندي موجودات دې ته څه ویل کېږي؟ ارګانیزم یا مستقل ژوندي موجود ته ویل کېږي. یو ارګانیل دی. ورګانیل د حجرې د غړي په معنا سره دی. د حجرې مایتوکاندریا، د حجرې ګلجیباړي، د حجرې هسته، د حجرې نور ورګانیلونه کوچني اجسام دي، ژوندي اجسام دي. هغې ته څه ویل کېږي؟ ورګانیلس ویل کېږي. ورګانیلس. نو د سایتوپلازم ژوندۍ برخه عبارت له څه څخه ده؟ له ورګانیل څخه ده. ژوندۍ برخه د سایتوپلازم له ورګانیلونو څخه جوړه شوې ده. ولې غیر ژوندۍ برخه د سایتوپلازم چې ده هغه کې میشت مواد، اوبه دي، پروتینونه دي، شخمونه دي، قندونه دي، مینرالونه دي او داسې نور دي. یعنی په سایتوپلازم کې دوه برخې دي چې یوه ژوندۍ برخه ده چې هغه ورګانونه دي، بله برخه یې لکه وړاندې مې چې نومونه درته یاد کړل مواد دي، غیر ژوندي مواد دي.
نو دې ته د سایتوپلازم جوړښت ویل کېږي یا د سایتوپلازم جوړښت دی. راځو په سایتوپلازم کې د ځینو ارګانیلونو پر حیثیت باندې خبرې کوو. یعنی ارګانیلونه د اووم ټولګي په سویه باندې تشریح کوو، نه د 11م ټولګي په سویه باندې. د 11م ټولګي کې د هر ارګانیل چې هغه په ډیره پراخه پیمانه سره تشریح شوی دی، خو نه موږ د اووم صنف په سویه باندې فقط د یو څو ارګانیلونو پر خصوصیاتو باندې خبرې کوو. مایتوکاندریا د حجرې په سایتوپلازم کې یو بیضوي شکله ارګانیل دی. د دې ارګانیل دنده مسؤلیت د حجرې لپاره د انرژۍ تولید دی. 90% د حجرې لپاره انرژي د دې مایتوکاندریا په وسیله باندې برابریږي. درنو زده کوونکو، یو مستقل ارګانیل دی د حجرې په سایتوپلازم کې. دا حجره چې څومره فعالیتونه سرته رسوي، دا موږ او تاسو څومره فعالیتونه سرته رسوو، دا د حجراتو له برکته سرته رسوو، او د حجراتو څومره فعالیتونه چې سرته رسوي دا د انرژۍ، او دا انرژي به د حجرې د مایتوکاندریا د ارګانیل په وسیله باندې سرته رسیږي. دا مایتوکاندریا چې ده دا په ځینو حجراتو کې زیاتې او په ځینو کې کمې وي. دا چې په کومو کې زیاتې وي، دا چې په کومو کې کمې وي، دا چې سټراکچر او ترکیب څه شی دی، دا چې موقعیت او داسې نور خصوصیات څه شی دی، هغه انشاءالله په 11م ټولګي کې او یا د فراغت نه وروسته انشاءالله په پوهنتون دوره کې تاسو په دې باندې پوهیږئ. خو اوس د اووم صنف په سویه باندې همدا کیفیت کوي. بل راځو دې ته چې په حجراتو کې د واکیول په نامه سره یو ارګانیل دی. واکیول دا فرض کړئ د حجرې یو بل ارګانیل دی چې د واکیول په نامه سره یادېږي. د واکیولونه هم دوه ډوله دي. یو هغه واکیولونه دي چې کله حجرې ته کوم غذایي مواد راځي، دا غذایي مواد د واکیولونه په ځان کې ذخیره کوي. کله چې اړتیا او ضرورت پیښیږي نو دا چاته ورکوي؟ د حجرې لپاره ورکوي، او بالاخره حجره د غذایي موادونو انرژي تولیدوي، او دا انرژي د حیاتي فعالیتونو په ترسره کېدو کې مصرفېږي. یو داسې واکیولونه دي چې کله په حجره کې د کیمیاوي تعاملاتو په اساس باندې کله چې په حجراتو کې فعالیتونه سرته ورسیږي، ځینې اضافي یا بیکاره مواد تولید شي. دا بیکاره مواد د اطراحي واکیولونو په نامه سره یو ډول خالیګاوې دي یا واکیولونه دي، هغه دا رااخلي په ځان کې ذخیره کوي، او د وخت په تېرېدو سره په تدریجي ډول سره دا ورکوي د حجروي غشا په واک کې، او حجروي غشا دغه بیا محیط ته ورکوي چې بالاخره حجره د بیکاره مواد څخه تصفیه کېږي، بیکاره مواد بهر ته ورکوي تر څو یې خپل حیاتي فعالیتونه هغه په نورماله توګه سره سرته ورسېږي. په حجره کې یو بل ارګانیل هم وجود لري، هغې ته ویل کېږي کلوروپلاست. هغه هم د بیضوي شکل لري. دا کلوروپلاست ارګانیل یوه خبره باید اضافه شي چې دا کلوروپلاست ارګانیل یوازې په نباتي حجراتو کې وجود لري، ولې په حیواني حجراتو کې د کلوروپلاست ارګانیل وجود نه لري. کلوروپلاست د حجرې په سایتوپلازم کې بیضوي شکله ارګانیل دی چې په داخل کې د کلوروفیل په نامه سره کوچني شین رنګه ذرات وجود لري. دا کوچني شین رنګه ذرات چې د حجرې د کلوروپلاست ارګانیل په داخل کې وجود لري، د دې لپاره د غذایي موادو د جوړېدو فابریکه کلمه هم استعمالیږي، یا د غذایي موادو د جوړېدو کارخانه هم ویل کېږي. ټول هر هغه ژوندي موجودات چې هغه د کلوروپلاست ارګانیل ولري، او د کلوروپلاست ارګانیل کې حتما د کلوروفیل کوچني شین رنګه ذرات وجود لري،
او دا به د غذایي موادو د جوړېدو قابلیت لري. یعنې دا معنا چې ټول هر هغه ژوندي موجودات چې کلوروفیل ولري د ځان لپاره به غذا په خپله تیارولی شي، نه یوازې د ځان لپاره بلکې د نورو ژوندیو موجوداتو لپاره به یې هم تیاروي. درنو او معززو زده کوونکو، ګورئ نباتات کلوروفیل لرونکي دي. هغوی د غذا ترلاسه کول یا د ځان لپاره غذا په خپله چمتو کوي، د خپله تیاروي. کله مو هم درنو زده کوونکو داسې کړي چې د ډوډۍ یوه ټوټه مو رااخیستې او یو نبات ته مو ورکړي، یا مو د غذایي موادو کومه بلې منبع نه استفاده کړي او نبات ته مو پیچکري کړي وي تر څو نبات تغذیه وکړي. نه، نبات دی چې لمریزه انرژي پر کیمیاوي انرژي باندې بدلوي او نه یوازې د ځان لپاره بلکې د نورو انسانانو لپاره، د نورو حیواناتو لپاره هم غذا برابره کړې ده. زما او ستاسو غذا، خوراک، تغذیه هغه 95% له نباتات څخه ده. همدا علت دی چې نباتات کلوروفیل لري. نو د دغه ارګانیل اهمیت هم په خپل ځای کې ډېر مناسب او غوره ده چې پرته له دې څخه په خاص ډول نباتات د ځان لپاره غذایي مواد نشي برابرولی، نه به یې ځان ته برابر کړي او نه به موږ او تاسو ته برابر کړي. همدا ډول ډېر نور ارګانیلونه هم په حجرات کې وجود لري. یو بل ارګانیل نوم چې په اووم ټولګي بیولوژي کې په لومړني فصل کې اخیستل شوی دی هغه دا دی چې سنتروزوم دی. سنتروزوم داسې یو ارګانیل دی په حجره کې چې هغه د حجرې لپاره د ویش پر وخت باندې یا د ویش په مرحله کې مرسته، تعاون او همکاري کوي. یعنې د حجرې د ویش په مرحله کې برخه اخلي چې دا سنتروزوم په ځینو حجراتو کې وجود لري ولې په ځینو حجراتو کې وجود نه لري. په ټولو حیواني حجراتو کې سنتروزوم په نوم سره یو ارګانیل دی د حجرې د ویش په مرحله کې کومک او مرسته کوي چې په نباتي حجراتو کې دغه سنتروزوم په خاص ډول په عالي نباتاتو کې وجود نه لري. نو موږ د دې ټول درس نه خلاصه داسې پوه شو چې حجره د دریو لویو برخو نه جوړه شوې ده چې هسته ده. موږ په تېر درس کې پرې خبرې کړې دي. حجروي غشه ده یا په ځینو حجراتو کې د حجروي غشه تر څنګ حجروي دیوال ده چې په هغې باندې هم موږ خبرې کړې دي. او دریمه برخه چې نن تشریح شوه سایتوپلازم و. دا دریو لویو برخو باندې حجرات ویشل شوې ده. په څنګ کې دا هم موږ زده کړه چې په دریمه لویه برخه چې سایتوپلازم ده په دې کې ځینې نور کوچني مستقل او خپلواک ارګانیلونه هم وجود لري چې یو څو بیلګې چې مایتوکاندریا، وکیول، کلوروپلاست او سنتروزوم دا هم وجود لري. د دوی په دندو باندې هم پوه شو. ګڼ شمېر نور ارګانیلونه هم وجود لري چې په 11 ټولګي کې او راتلونکو نورو درسونو کې به یې وایم. او تر څنګ موږ په دې هم پوه شو چې ځینې حجرات د ځینو حجراتو سره متفاوت جوړښت لري او په شکلونو باندې موږ بحث کړی و چې ځینې ګرد شکله دي، ځینې کوروي شکله دي، ځینې تارډوله دي، ځینې بیضوي شکله دي او ځینې غیر منظم شکل لري، ځینې سوزولي شکل لري حجرات. هغه موږ په تېرو درسونو کې پرې بحث کړی و. او په دې هم پوه شو چې نباتي حجرات له حیواني حجراتو سره فرق لري. ټول نباتي حجرات حجروي دیوال لري ولې برعکس ټول حیواني حجرات هغه حجروي دیوال نه لري. ټول حیواني حجرات کلوروپلاست نه لري ځکه خو مصرف کوونکي هم دي. ځینې واښه خوري، ځینې غوښه خوري، ځینې دواړه خوري. او ټول نباتي حجرات کلوروپلاست لري. یو دی بل برعکس بل فرق د حیواني او نباتي حجراتو. ټول نباتي حجراتو په سایتوپلازم کې میشت ارګانیل چې وکیول نومیږي هغه غټ او پراخ جوړښت لري. جسامت یې غټ دی. نسبت چاته؟ نسبت حیواني حجراتو ته. په هغې کې د جسامت دی وکیول چې دا هغه کوچنی دی. وکیول په دندې باندې موږ پوه شو چې اطراحي وکیولونه دي بل غذایي، ځینې غذایي مواد ذخیره کوي، ځینې اضافي او بیکاره مواد ذخیره کوي.
او بل فرق دا دی چې سنتروزوم په ټولو حیواني حجراتو کې سنتروزوم موجود لري. په ځینو ټیټو یا په ځینو کوچنیو نباتي حجراتو کې هم سنتروزوم موجود لري، ولې په عالي نباتاتو کې سنتروزوم وجود نه لري چې د حجرې په ویش کې برخه واخلي. یوه حجره په دوو حجراتو باندې تقسیم. نو دا څلور غټ توپیرونه د نباتي او حیواني حجراتو ترمنځ وو. زه مطمئن یم چې تاسو به په دې درس باندې پوهېدلی وای. دا و د نن ورځې د سایتوپلازم او په سایتوپلازم کې د میشتو ورګانونو درس چې ما ستاسو په درانه حضور کې وړاندې کړ. تر بیا به چې بیا هم ستاسو په درانه خدمت کې راځم، ستاسو لپاره به یوه نوې موضوع تشریح کوم. تر هغې مو الله مل شه، ښې چارې، ښه وختونه ولرئ.